Bismillahirrahmanirrahim. نن موږ بارډرز کمانډ وایو. بارډرز کمانډ د سلیکټډ پیراګراف د لپاره هم یوز کیږي او د ټیبلر فارمیټ ډیټا د لپاره هم یوز کیږي. لکه څنګه ګوري دې کې د سمپلی یو پیراګراف لیکم او زه غواړم چې د دې پیراګراف نه غیر چاپیره د بارډر راشي اراوند د دې نه بارډرز غواړم. نو ګوري دا سلیکټ کړئ. که سلیکټ کوئ یم نه دې کې لاست کې تاسو کرسر دی او دې ځینو ګوري کلیک کې دلته لیکلي دي باټم بارډر د پیراګراف نه لاندې وګورئ یو بارډر راشي دا باټم بارډر. که زه غواړم چې د دې پیراګراف نه بره د بارډر راشي نو ګورئ دې لیکلي دي ټاپ بارډر کلیک کې ګورئ ټاپ بم راشي. که زه غواړم چې د دې لیفت ته دې راځي نو ګورئ بیا دلته کلیک کې او دا لیکلي دي ګورئ لیفت بارډر. همدغسې که تاسو غواړئ چې رایټ ته د بارډر راشي نو ګورئ رایټ ته هم راولئ نو دې ته بارډرز ویلی شي. بیا په دې کې چې تاسو غواړئ داسې چې کم بارډر تاسو ختمول غواړئ هغه همدغسې ختمیږي. لکه زه بارډر ختم کا باټم بارډر ختم شو، زه ورته ټاپ ختم کا ټاپ ختم شو، زه ورته لیفت ختم کا لیفت ختم شو، زه ورته رایټ ختم کا نو رایټ هم ختم شي. بیا که چېرې تاسو سره په دې کې لکه دوه پیراګراف دي یو پیراګراف زه بیا ولیکم دوه شو او دې کې غواړم نو ګورئ کرزر ستاسو چې هر ځای کې وي دلته ستاسو کرزر دی اخره کې او ته غواړئ دې ځای کې ګورئ زه ورته یم باټم بارډر نو ګورئ باټم راغلی، بیا زه ورته یم ټاپ بارډر نو ګورئ ټاپ کې راغلی، بیا زه غواړم لیفت او بیا زه غواړم رایټ. که زه نه غواړم دې ځای کې ګورئ لیکلي دي نو بارډرز، بیا سلیکټ کوي او دې ځای کې ګورئ لیکلي دي آل بارډرز نو ګورئ د دې پیراګراف نه لاندې مینس کې هم راشي او غیر چاپیره هم راشي. ګورئ دا زه بیا سلیکټ کوم زم آل بارډرز مې نه دي پکار صرف آؤٹ سائڈ بارڈرز میں پکار دي. وګورئ بیا به دا د پیراګراف نه بعد دا مینز والا بارډر نه راځي. وګورئ دا آؤٹ سائڈ بارډر بیا سلیکټ کوم بیا زه ورته یم چې نه ما ته ان سائڈ بارډرز نه دي پکار نو ان سائڈ هله وي چې کله تاسو سره ټیبلر فارمیټ کې ډیټا وي نو ګورئ ټیبلر فارمیټ ډیټا د لپاره زه داسې کوم زه دې ځای کې دا وګورئ د لیکلي دی انزرټ ټیب ته راځم دې ځای کې یو ټیبل لم داسې دوه درې کالمه پکې لم زه دې ځای کې ویم چې یو موږ سره نیم والا هیډینګ دی بل سبجیکټ دی او بل موږ سره مارکس دی. دې ځای کې زه د دې سایز لږ لوی کړم. اوس ګورئ نیم دی ما سره علي دی، سبجیکټ دی ورډ دی او مارکس دی 90. بیا عامر دی سبجیکټ ایکسل دی او مارکس دی 80. دا ټیبل دی تاسو سره سلیکټ کولو لپاره ګورئ په دې باندې کلیک کړئ دا پوره ټیبل سلیکټ شي. اوس تاسو هوم ټیب ته راشئ او دې ځای کې ورته ګوره زه یم چېرې نو بارډرز نو ګورئ نو بارډر ټول بارډر به ختم شي. زه یم نه آل بارډرز مې پکار دی کلیک کوم ګورئ آل بارډرز. بیا ویم چې نه صرف آؤٹ سائڈ بارډر ته ختم کړه ګورئ آؤٹ سائڈ به ختم شي. ان سائڈ روز اینڈ کالم شته خو آؤٹ سائڈ بارډر نشته. بیا زه ویم چې نه آؤٹ سائڈ دی وی ان سائڈ ختم کړه دې ځای کې ګوره دا ان سائڈ بارډر دا رو اینڈ کالم به ختم کی او آؤٹ سائڈ باکس به وي دا وګورئ ان سائڈ روز اینڈ کالمز ته ختم شو. بیا زم چې نه انساید دی وی خو په انساید کې روز یا کالم ختمولم داسې هاریزنټلی چې وي داسې د رو د ته رو ویلی شي او داسې ټاپ ټو باټم چې وي ورټیکل د ته کالم ویلی شي. نو دې ځای ته راشي ګورئ زه ورته روز ته ختم کا نو ګورئ کالم شته خو روز ته ختم کا او که زه غواړم چې نه روز دی وی کالم ته ختم کا نو ګورئ دې ځای نه انساید ورټیکل بارډرز کالم به ختم کی روز به وي. نو دا تاسو د دې ځای نه هاریزنټلی یا ورټیکلی بیا ختمولی شي. د دې نه علاوه ګورئ بیا داسې کراس کې بارډرز تاسو په کار دي لکه ګورئ زه د دې نه بره یو خالي رو ماته په کار دی نو ګورئ لی آوټ ته راځم او د دې نه بره غواړم نو ګورئ انزرټ اباو یو خالي رو یې راکړم. په دې خالي رو کې زه داسې کراس کې بارډر غواړم نو اکثر به ګورئ تاسو په لیټرو کې کتلی وي د انویلپ دپاره یا ایمیل دپاره داسې آپشن وي داسې د کراس بارډر وي ګورئ داسې کلیک کړئ او بیا زه ورپسې داسې کلیک کوم نو ګورئ تاسو به اکثر کتلی پورا دغه لپاره درې واړه سلیکټ کوم او درې واړه لپاره داسې غواړم ګورئ داسې او بیا پکې داسې ګورئ دا ډېر ښایسته لوک ورکوي ډېر مزېدار لوک داسې تاسو کولی شي. که داسې نه غواړم زه د دې ځای نه دا بارډرز ختموم دا ختم کا او بیا ورته وایم چې دا ختم کو دا پوره مرج کم ګورئ دې ځای نه دا د مرج سل لیکلی دی دا ټول مې یو کو او اوس پکې هغسې کراس کې بارډرز غواړم ګورئ هغه هم د دې ځای نه تاسو ګورئ کراس کې یو داسې او بیا کراس کې بل داسې. تاسو خوښه که داسې هم خوښ وي او که نه هغه سلوک ورکوي نو ګورئ هغه سلوک هم تاسو د دې ځای نه کریټ کولی شئ. نو دا کراس بارډر دی. د دې نه علاوه بیا هاریزنټل لاین دی. هاریزنټل لاین تاسو اکثر
رجسٹر وي یا نوٹ بک وي د سره هغه کې سنگل لاین والا نو دغه سنگل لاین والا بارډر جوړولو لپاره موږ دا غي یوز کوو لکه ګورې دې کې اوټ سایډ یو باکس والا او په دې کې هارزنټل لاین راو کوم نو ګورې دا دی هارزنټل لاین باندې کلیک کوئ دا ګورې دا راځي بیا ګورې کلیک کوم بار بار کلیک کوئ او غرو بار راځي تاسو ګورې پرنٹ پر یو کې ګورې د دې لوک ګورې دا بدل شي لوک ورکړي څنګه چې موږ سره نوٹ بک یا کاپی وی دا غي پېژاند که تاسو غواړئ چې د اوټ سایډ بارډر ته ختم کړم نو دا ته ختميږي هم دې ترالم او زه ته چې دینه دا اوټ سایډ بارډر ختم کړم موږ دا اوټ سایډ بارډر سوري دا اوټ سایډ بارډر ته ختم کړم دې ځنه دا اوټ سایډ بارډر ته ختم وګورئ نوٹ بک باندې کې لوک ورکړي دا کاپی پېژاند پرنٹ پر یو کې وګورئ دا څنګه چې موږ سره رجسٹر وی نوٹ بک وی کاپیان وی دا غي لپاره د یوز کیږي دا هارزنټل لاین ټیک شو دینه بعد یو ګورې موږ سره دا ډرا ټیبل دی ویو ګریډ لاینز دی او بورډز اینڈ شیډینګ دی دا ان شاء الله مخکې وایو دې کې ګورې تاسو سره دا انسرټ ټیب کې دا ګورې دا ډرا ټیبل د دې نه بیا د دې نه علاوه تاسو په پیج لی اوټ کې بورډز اینڈ شیډینګ وای دا ګورې پیج بورډز اینڈ شیډینګ دې کې د موږ سره او د دې نه علاوه تاسو سره دې کې دا بل کمانډ دی یو دی ویو ګریډ لاینز هغه په ټیبل کې کیږي کله چې تاسو یو باکس یا یو ټیبل انسرټ کړئ نو هغه سره بیا د دې یوز کیږي لکه ګورئ دې کې چې کرسر کیږي یو لیاوټ تر راشه دا دې کې د ویو ګریډ لاینز دا به ان شاء الله به دې کې وایي نن د پاره عمر کافي دی څه کوېشن وي تاسو هغه تاسو کولی شي ډېر مننه الله پامان